ابو زبینا راغلے د اماراتو ادبی امیل ابو زبای گران مرگری خاغلی مرسلین شامیر سیب لبنن اور کوم چراشی شامیر سیب یو لڑ غند نظم دے پختنو پاسے چ وحدت جوڑ کو جرگا جوڑ کو پختنو پاسے چ وحدت جوڑ کو جرگا جوڑ کو چخپل خاور خپل مالت جوڑ کو جرگا جوڑ کو کنڈر کنڈر کور تچ گٹھ راوڑو خٹھ راوڑو چ لوی واڑے پہ ہمت جوڑ کو جرگا جوڑ کو نظم مرز دای د وقت د کوم ظالم کوم یرغل گرن دی وج غورم وطنا د نړۍ د کوم خطر نه دی وج غورم مرهم د کوم پر هر شم تې ټول پر هر کړي یو ځای د امن نشتا چې ټول خطر خطر کړي د کوم دشت له وحشت له کوم سنگر نه دی وج غورم وطنا د نړۍ د کوم خطر نه دی وج غورم وطن پسینه کې د زخمونو دی جوړ شوی پتا کې اوس د سرو وینو ډنډو نه دی جوړ شوی شهید لکه حسین چې وی وی رو نه دی جوړ شوی هر ځای هر کوڅه کې ماتمونه دی جوړ شوی دای هر ورځ قیامت د کوم محشر نه دی وژغورم وطن د نړۍ د کوم خطر نه دی وژغورم وطن نن پتا باندې دا وخت لکه نیران دی د هر شي قیمتي د خو یو مرګ پکې ارزان دی نن غل ملا روي دی هم سالار مو د کاروان دی دی تور ټوپک پلاس کې هر یو کس نن کماندان دی مورچه د هر یو غر دی لکوم غر نه دی وژغورم وطنا د نړۍ د کوم خطر نه دی وژغورم وطن بیا یې تا ته جوړ دی چل په خوب کې وینم وطن بیا یې تا ته جوړ دی چل په خوب کې وینم تور سرم په ناسونو کې ختل په خوب کې وینم لوی جنگ د پښتنو او د مغل په خوب کې وینم شامیر د هر یو ځای لکه مقتل په خوب کې وینم دا شر هم د تور مخ یو د کوم شر نه دی وژغورم وطنا د نړۍ د کوم خطر نه دی وژغورم مننه خار د خيارانو دی او زه د غره سړی ما تورې زولنې را پسې ګرځېلی ونه ما ورکه مې تسپی د زنجیر په کړې ذکر کم زر زل شهید ما او زر زل ژوندې ما زه اوس بلنه ورکوم تان او ځوان شاعر هغلی صادم شاهین ته چې راشي او خپل شعرونه موږ سره شریک کړي بیا بر جمع شکا بلنا تر خیبر پختانه و بزلیگی پا دنیا لکا دلمر پختانه ولاخ متر او سپو تاریخ کی ملالی جوندی دا یاد ملان دی کندهار تر سپین غر پختانه دی گران جهانی صاحب او دی ټولو مشرانو په اجازه دا دی پیشو او د موګک لو بروانه ده چی دا دی پیشو او د موګک لو بروانه ده چی پریک د برای بچی کم یو او کمی لور تا یوسی و خلق د خپل جنگ څخه منډي وهینې پرېګ دی خلق د خپل جنگ څخه منډي وهینې پرېګ دی او پښتون ته وګوره پردي جنگونه کور ته یوسی چې په یو زخم پټي کېګ دی بیا بل راشلېږي چې په یو زخم پټي کېګ دی بیا بل راشلېږي نشي علاج کوي سلزل ټکور ته یوسی دنه په هي سیلاب خستی چې ډوبېږي پکې دنا په هاي سیلاب اخستی چې ډوبېږي پکې د ځان واک واخلې په خپلې تر بورته یوسی او شهینا څل د پردونه په ګلاخته یو شهینا څل د پردونه په ګلاخته یو او د خپل خاوري بچي هم کې سا شور ته یوسی مننه سو د جلوس صد جلسې صد غزا شهیدان صد جلوس صد جلسی صد غزا شہیدان من بی هنر پختنو سر بلا شہیدان او په میدان ما جنگوی مال شاباسی را کوي په میدان ما جنگوی مال شاباسی را کوي خود میدان په ویش کې نمنې زما شہیدان په دې شعرونو باندې خوږجبی شاعر د پختو ادبی او کلتوري تړون متحده عرب اماراتو گران صدر خپل خوګ او گران مرګری خاغلی خالد خان اسرت سے بلبلن اور کومچراشی او تاسو ترنم پزانګو کې وزانګو ما سمرا پگرانا سمرا گران
تصویر جوڑ کڑے دے ماں سمر پگرانا سمر گران تصویر جوڑ کڑے دے زڑکی میں دن ناد جانا تصویر جوڑ کڑے دے زڑکی میں دن ناد جانا تصویر جوڑ کڑے دے زلف غرنا غرنا تل رات لے دبریخنا پشان زلف غرنا غرنا تل رات لے دبریخنا پشان ننور لور یزو پاسمان تصویر جوڑ کڑے دے ننور لور یزو پاسمان تصویر جوڑ کڑے دے زڑکی میں دن ناد جانا تصویر جوڑ کڑے دے ستاد شنڈ رنگ پکی پہاری او رنگ کی وینما ستاد شنڈ رنگ پکی پہاری او رنگ کی وینما بیاد بڑھائی ٹال ستاد پیزوان تصویر جوڑ کڑے دے زڑکی میں دن ناد جانا تصویر جوڑ کڑے دے او خاند جانا نہ خوشبوئی پا جہانو شندہ او خاند جانا نہ خوشبوئی پا جہانو شندہ تالستا خالد گل پشان تصویر جوڑ کڑے دے زڑکی میں دن ناد جانا تصویر جوڑ کڑے دے مننہ